بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زم تاسو ورور الیا سہارا او قدر مند څنګه تاسو پتره د اخلاص ویل پیر ارګنایزیشن زمو چې کوم ډونیشن باکس دی او مختلف ځایونو کې پرتی دی دا زمو څخه خسته خسته بچوړي دی په خاګرام کې او دوی هم دا باکس خواهش کړي چې را مونږه ځان سره په کور کې ایګدو نو د کاکیانو یې خو دی وای چې بابا را لکه سکول له پیسې راکې نو څه پیسې مونږ خورو او څه مونږ په دې بکس کې چې دا غي اتمانان وچیان د پاره د چا چې د جون ډیر په سختو سره وي دا تاسو کتی شئ قدرمندو دا بکس ستاسو نوم دی بچو سوم کې سبق وې ستاسو نوم دی بچو ښه ماشاءالله او ستاسو نوم دی او ته پکې پیسې اچې ښه ماشاءالله دا قدرمندو دا کاکیان تاسو کتی شئ او الله تعالی دې هر چا داسې بچیان ورکړي داسې ښه سوچ دې ولا ورکړي مقصد دا خو زموږ په ډېر ګڼ تعداد سره پرتی دي خو دا داسې وي چې د دې نه سبق زده کیږي د دې نه زده کړه کیږي او بچی ته د دې وخت نه یو داسې تربیت ورکول چې هغه بچی د سکول د پیسو نه لس شل روپۍ ساره یو هغه بیا جوړی یو ځیکی لوټ ته جوړی او داسې بکسې ته ورچی نو سلام دی داسې بچیانو ته الله تعالی دې مونږ او تاسو هم داسې بچیان راکړي.